बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नन सब अमूमन यो ऐप चलेगी पाई नेटवर्क, PI नेटवर्क हो पाई और तवेली की मुख्तसर और ये बंदे मलगरी बार बार तपूसुना की आया दे कि इन्वेस्टमेंट कवल जायज़ दी का जायज़ न दी नो दे मुबारक की खो बिनूरी टाउन जामे उलूम इस्लामिया अल्लामा मोहम्मद यूसुफ बिनूरी रहमतुल्लाह अलैह चिकम मदरसा दा जामे उलूम इस्लामिया बिन कराची के अगी व फतवा वर्कड़ी फतवा नंबर 1442 0620 1220 नंबर मंदी व फतवे वर्कड़ी अगी की दी पाई नेटवर्क बंदे मुख्तसर शान बहस करे दे न जवाब के चाहते तपोस करे छे पाई नेटवर्क के पैसे गठल सिंह दी न जवाब के औरते लिखली छे पाई नेटवर्क के सरमायाकारी कवल के इन्वेस्टमेंट कवल मुंगा पूरा तरीके कार ना खुनी खबर चेग मुबारे के हतमी हुक्म लगू खो जमुंगा मालूमात दगा दी चिकम पाई नेटवर्क ते दा द बिटकॉइन पशान यो डिजिटल करेंसी दा न दा पाई चिकम नेटवर्क ते दी की कम करेंसी इस्तेमाली का डिजिटल करेंसी दा करेक्ट करेंसी उर्ता बेले की यानी उधर से इंसान करेंसी चेगा सिर्फ हिंसों के दागी वजूद शतना डिजिट इंग्लिश के वेले की हिंसे था यानी आगा करेंसी जगह सिर्फ हिंसों की मौजूद है और देता करेक्ट करेंसी डिजिटल करेंसी हूँ वेले की आगे बबारे की उस पर चिकम मामलाती गाता हाल मशकूक थी और चिकम द पाकिस्तान मुस्तनद मुफ्तियान कराम दी अगो उस पर बिल इत्तेफाक पदे मदे जवाज़ या आदमी जवाज़ फतवा न दवर करी खुच दे वक्त कम दे के माइनिंग ट्रेडिंग या दे सर कम खरीद व फरोख की चूँकि देता कानूनी हैसियत हम हासिल न दे नदी जन दे के खरीद व फरोख न इज्तनाब कौल पकार थी न फतवे दगा वर करी और बेदुली करी चीज़ मुंगा दी जामे मुफ्तियान कराम डेर काफ़ी वक्त न दे दी करेंसी पर मुख्तलिफ पहलू बांधे और गौर करे दें और द दे कम ईजाद दे बनावट दे माइनिंग दे द दे बांधे मुख्तलिफ एतबारात सर दे जेज़ा खस्तीदा हो उस पर देता माल वैल आगे बंदे मुंग इत्मीनान न दे हासिल नहीं देता मुंगा माल नशुएल है और बे आखिर की लिखली खुलासा ये है कि PI नेटवर्क में सरमायाकारी करके पैसे कमाने से इज्तनाब करना चाहिए राय दय वर्कड़ी दा छिदे के इज्तनाब कॉल पकार दी हो कमुंगा गुरु कचरे दा पाई डिजिटल करेंसी भी नदी पर बारे के दालूम देबंद यो दो फतवे वर्कड़ी दी और फतवा नंबर 1,46,744 बांधे सवाल नंबर दगा दे और जवाब नंबर हम दगा दे देखिए चे कम साइल गता पोस्ट करे दे छे बिटकॉइन पर बारे की मुंगा उरीदली दा यो डिजिटल करेंसी दा और ददी कीमत सुने पशान का तबर कीगी सुने रेट कला ओखी जी ओकला रो गुरसीगी दिन अलावा एथ्यूरम डैश और दगा रंगे वन कॉइन मुख्तलिफ करेंसियाँ नहीं दी लियो करेंसी कॉइन दसे दुनिया के मुख्तलिफ डिजिटल करेंसियाँ नहीं चलेगी आगे पर बारे की बेद दो तपूसु न करी दी चे आया ज पैसे दी बिटकॉइन के इन्वेस्ट कम चेगा महफूज पाती शी और मैं आइंदा के मुस्तकबल के पकार रशी और बल्ला चिदा बिटकॉइन कम वैन तपूसीदा करे चिदा बिटकॉइन कम करना सीधा दी कि मुंग तिजारत का वोले शू करना वोले चे दी कम रुस्ता बेगाउन बांधे प्रोते गा फॉरेक्स प्रोते ठीक शो करना फॉरेक्स बांधे न 5-6 साल मख के तफसीली फतवा गली चे फॉरेक्स के पैसे इन्वेस्ट कर दशपग वजूहत वजिना न जायज़ दी यो पके सूद दे क़िमार दे गरर दे चिकम शिजुना खस्तले की खर्च ब्या खर्सीगी दगी वजूद निश्ता दे न पके बेउल काली बिलकाली यो शीशताना होगा खलक खली वो खर्सी नगी खुदा शरन जायज़ न दे मिसाल खुदा से लगावा कि मरगी रवान मुँह गता सो पयो बल बांधे खर्सूदा जायज़ दी अवई शिजुना अखस्तल खर्सोली नदी जना फॉरेक्स सर कद दे तालुकी ब्या को खबर खत्म दा ब्या फॉरेक्स हराम दे खुदा हराम शो कना बहरहाल दी यो तफसीली जवाब लिखल दे चिनन सबा कम दुनिया के मुख्तलिफ करेंसियाँ ने दी गफ़ी नफसी ही माल न दी माज द कागज़ यो टुकड़ा दा कद सलो नोट थे कद ज़रो नोट थे और द 50 नोट थे दा कागज़ दे का न दे बोले चिकम असल करेंसी दा गसर ज़र और स्पिन ज़र दी गोल्ड एंड सिल्वर दानो चिकम मुंग कागज़ों ने जो कड़ी दा डॉलर दे उदा रुपया दा उदा रियाल दे उदा दिरहम दे दा सिर्फ तश कागज़ दे हो दी शाता स्टेट पावर प्रोत थे हुकूमत और हैसियत और कड़े दा सलो नोट थे न चे दाखिल की यो बल माने एतमाद की दा हुकूमत पर बेस माने एतमाद की मक की दा मशहूर हो दी हर नोट शाता सरजर और स्पिन जर प्रति दी बेसा ज़माने के फ्रांस अमेरिका ता दा ची मुंगा डॉलर दर को मुंग तदे बदल की दी शाता कम सरजर स्पिन जर प्रति दी मुंग तरा का थे इनकार हो
چې موږ دا نشو کولی. نو معلومه ده شو چې دوی شاته سپین زر او سره زر نشته. دا هسې زبني خبره ده. بیا زموږ استاد محترم مفتي غلام الرحمن صاحب دامت برکاتو مالي به یو خبره کوله چې بچو نن سبا دی کرنسي شاته بدمشي او پټرول د دوه شیزونه پرته دي چې کم دنیا کې لوی بدمعاش دی هغه کرنسي چلیږي لکه ډالر او چې چا سره پټرول دی هغه بدمعاش دی هغه سره ته نشي کولی. د عربو ملکونو ته وګوره او بیا دی ډالر دا چې کم پټرول دی دا میلویږي عربو ملکونو کې پټرول ډیزل او هغې نه زیات امریکې سره پرته دي. بس هغه بدمعاش دی چا سره زه څه کول غواړي او بیا پوره دنیا کې خپل ډالر رایش کړی دی هغې باندې خرید او فروغ کېږي. نن سبا هغه شاته چې کوم د سټیټ بینک هغه حیثیت دی هغه تقریبا ختم دی. خو بهرحال عرف په اعتبار سره دا چونکې یو سمن شمارلی کېږي نه دیو چې نه نور ته یو حیثیت حاصل دی. او چې کوم ډیجیټل کرنسي ده یا لوی کوین یا بیټ کوین دې ته خو هغه حیثیت نه دی حاصل وجود یې نشته یو فګر دی هندسه ده. اور دویم وجه دا چې کله عوام منځ کې خرید و فروغ کې نه دی شاته چې کوم سټیټ بینک دی هغه ذمہ دار وي چې موږ د دې ذمہ داري خلو اور دی ډیجیټل کرنسي ته سټیټ بینک هم حیثیت نه دی ورکړی. دیو چې پاکستان کې دا ایلیګل کرنسي ده اوس پرې دې قانوني حیثیت حاصل نه دی. ما د یو څو ورځې مخکې یو کس راغلی او بی فور یو کې چې دا مودې به مخکې موږ یو بیان کړو چې دې کې پیسې انویسټ کول ټیک نه دي هغې ما ته وایي چې 3.5 کروڑ روپۍ تاوان مو وکړو. اوس مو کمې پیسې پاتې هغه مربار کې خپل کاروبار مو شروع کړو. نو دی چې وایي کاروبار کې پیسې انویسټ کوي اور خپلې پیسې ځای کې هغه به زه خپل یو تجارت ولې نه شروع کړي چې ستا مخکې ته وي چې ما که نور څه وي که نه خو د دوکان دی او دې کې کم شیزونه پرته دي دا زما دي دومره مطمئن خو به وي که نه. او چې کمې پیسې تا دي ډالر به ډالرو سره بیټ کوین یا لی کوین یا د پای نیټورک کې انویسټ کړي دغه څه پته لګي او نی دا پته شه چې دا څوک چلی نی دا پته شه چې مین آفیس یې کوم ځای دی نی دا پته لګي چې دا پیسې به کوم ځای کې پرتې دي او زه به څنګه حاصلوم. نو دیو چې نه دومره اندادون په دې باندې اعتماد کول دا د نقصان خبره ده. او بیا مخکې د علوم دیوبند والا دا لیکلي چې دا ډیجیټ کرنسي محض یو فرضي شیز دی. فرضي پیژنئ بالفرض یو محال شته نه خو بس موږ وایو چې او شته دی نه خپل ذهن کې یو شیز جوړ کړی چې او دا شته دی اور بیا ورته یو آسان تعبیر ورکړی چې هاتي کې دانت کانے کې اور دیکانے کې اور دی تاسو ته یو شیز خي اور دنه پکې بل څه دی. نو دیو چې نه بیا اخر کې لیکلي چې خلاصه دا چې بیټ کوین یا دغه رنګ نور کم ډیجیټل کرنسي دی دا محض فرضي کرنسي ده حقیقي اور واقعي کرنسي نه ده. او چې کم د کرنسي د لپاره کم فقهاو اصول ذکر کړي بنیادي صفات ذکر کړي هغه هم دې کې نشته دی. دیو چې نه دې کرنسي کې کاروبار د یو محض جواري ده او یو سودي معامله ده نو دیو چې نه د نزان ساتل پکار دي. اور بیا حوالو کې وحل الله البيع وحرم الربا دویم بیا یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه. او بیا مخکې یو حدیثی ذکر کړی دی مسند احمد والا قال رسول الله صلی الله علیه وسلم ان الله حرم على امتي الخمر والمیسر چې الله رب العزت زما امت باندې شراب او جواری دا حرام کړي. او بل ځکه ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل قرآن کې هم راغلي دي. نو دیو چې نه زما رایې خو خپله دا ده چې څوک ماته وایي چې موږ پای نیټورک یا بیټ کوین کې یا کم نور بالا شی دي نومونه یې اخیستل ګران دي هغې کې زه پیسې انویسټ کوم زه ورته رایې ورکوم چې پیسې ما انویسټ کوه. ولې د ډبل شاه باندې داسې شي چې کله موږ تاسو ته وایي چې ما ورکوي پیسې موږ ته وایي چې دا مفتیان نه پوهېږي او چې کوم هغه مفتیان وي چا سره ګاډي و کومو ګاډو کې ګرځېدو چا ته یې ګاډۍ ورکړې یا لږې پیسې ورکړې چا ته جواز فتوی ورکړي هغې باندې تاسو اعتماد کړی و چې هغه نقصان مو کم کړی هغې نقصان وجې نه نن مونږ ځای ته نه یو رغلي ډېر نو بیا څه ضرورت دی چې خپلې پیسې بیا د خپل لاسه ځای کوو. دیو چې نه عملي طور باندې سړی سره کور والي پراپرټي والي خپل کاروبار روان کړي هغه افضل دی. دیو چې نه بی فور یو یا پی سلیش ولن تختیدلی دی. بل ورځ ماته یو ملګري وایي چې کوم مین آفیس یو کوم سړی و مینیجر هغه دوبۍ ته تښتېدلی دلته یې انجرټان پرېښي دي هغو سره خلکو جګړې شروع کړي دي. همدغه حالات په بی فور یو باندې هم روان دي او همدغه حالات په پای نیټورک باندې هم روان دي. دیو چې نه ډېر زیات احتیاط کول پکار دي. زما خپله ذاتي رایه ده چې دې کې پیسې انویسټ کول نه دي پکار. ټیک دی تاسو وایئ چې نه تاسو په دې ډیجیټل کرنسي باندې پوهېږئ نه داسې وخت روان دی چې ټولې دنیا کې ډیجیټل کرنسي چلیږي. اوس درته موږ وایو چې مې کوه چې کله ډیجیټل کرنسي ته قانوني لیګل حیثیت حاصل شو او پورا دنیا کې ډیجیټل کرنسي عام شو کاروبار ورکې روان شو بیا به درته موږ فتوا درکړو چې اوس ټیک ده خو اوس پرې موږ درته فتوا نه درکړي مې کوه چې کله موږ وایو چې ټیک دی بیا یې کوه که نه او چې کله یو د الف تا اوس پرې جواز فتوا نه ده ورکړي نه احتیاط کول پکار دی داسې نه وي چې پیسې مو ډوبې شي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.